ڈاکٹری د خدمت پیشہ دا د دین کاروبار جوړول ناجائز دی پیسې ګټل ٹھیک دا پیسې ګټل کیږم لیکن جائز کته جدا ذریعہ د پیسو د ګټلو دا ډیر مال او دولت پدی زکه پم ډیر پیسې لګو په خوانه تبو طبيبان چې څومره وکنه په خوانی حکیمان هغه به د معاینې پیس نه غسته هیڅ چانه د معاینې پیس نه دوایان به په خپل جوړولې داغي بس خرچه و بډېر لګوا مریض باغه ورکړه جوړ بشو نن زو د اثر دوایانې پای کې هغه کیمیکل استعمالول چې په کوم باندې په بدن کې فورن د سټیراید استعمالیږي نو فورن خسړې راوچت شي لیکن به کرونا کې د سټیراید تجربه م کړې ده کنه چې ډیکاډران انجکشنې چې څومره دی ولګولې وروسته راغې نقصانات او راغې سرات سي دي تباہی دا بدن دا دا پخوانو حکیمانو خود دا شے نو نو دا خود خدمت پیش دا او شپا و رز کار دے شپا و رز دا گران کار دے دا ولی وقت مور پدار پدے پسی لیوانی دی دا زکر بدے کی پیسی دیری دی دینا کاروبار جوڑ شوئے دے نو دا چھے اس تاس ہوئے کہ دا پا اخلاسم دیو ہوئی چم دا خدمت دا پارا دا خپل بچین ڈاکٹر جوڑو ما نو کد پیخور د ټولو خلکو بچی ډاکټران شي نو علاج به چا کوي دا د الله نظام دی ډاکټران به دومره جوړیږي چې څومره ضرورت دی لا اله الا الله لا اله